مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه لخر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه مرحوم کامل ولی ثالث عمر لخر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه په دغه خبرونه کې به د مولا محمد عمر مجاهد نور الله مرقده د ژوند داستان مهمه پیښې جهادي یادښتونه علمي مسیر د سیمې او هیواد په سطحه سیاسي خوځښتونه او د لومړي لاس واقعي او موثق معلومات تر تاسو اوریدونکو پورې درورسول شي. ثالث عمر ثالث خورا غټ کار دی انسانانو تر مقتضا و عقل وړ دی د خدای تعالی نصرت برقرار سره و والا به لږ وخت بعد دا پیشګویي بیا په یاد راسته چې په یاد یې اصلاحو کار نه دی ورته د اصلاحو کار نه دی د الهي نصرت ارمان د سو زړو د ثالث عمر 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 د کندهار د شیرغ راډیو یې وړاندې کوي. د سنگر آفتاب دلر اوبر اتن ور د سنگر ارمان د سو زړو د ثالث عمر ارمان د سو زړو د ثالث عمر مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه لخر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه. الحمدلله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د کندهار شریعت غږ رادیو محترم اوریدونکو هیله د چې جوړ او روغ بیاست. زه محمد اسلم حکیمی د ثالث عمر د خبرونې وړاندې کوونکی یم. په یاد خبرونه کې به د مرحوم مولا صاحب رحمت الله علیه جهادي کارنامې سیاسي خوځښتونه علمي ژوند واقعي او موثق معلومات تر تاسو اوریدونکو پورې درورسوم. هیله ده چې یاد خبرونه په غور او پام سره تر پای را سره تعقیب کړئ. مبارک شه نړۍ ته دې زور وښودو په ناره مبارک شه مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه لخر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه. د افغانستان اسلامی امارت زموږ د هیواد یعنی افغانستان او اسلام په تاریخ کې یو مهم سیاسي او جهادي جریان ګڼل کیږي چې تر ډیره به د مورخینو او لیکوالانو د څېړنې موضوع وي. د دې خوځښت مؤسس او مشر مرحوم امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد رحمت الله علیه له هغو مهمو او تاثیرګذارو شخصیتونو څخه دی چې د یادونې پرته به د دې عصر تاریخ نیمګړی وي. د مولا محمد عمر مجاهد په اړه له دې وړاندې هم ځینو کورنیو او بهرنیو لیکوالو کتابونه لیکلي دي، خو اکثره دغه کتابونه د تبلیغاتي مقاصدو او دشمنانه سیاسي اغراضو په اساس لیکل شوي دي. ځینو په لوی لاس د مولا صاحب مرحوم د واقعي شخصیت د تشویه او ناسم معرفي کولو هڅه کړې او ځینو بیا د کره معلوماتو او مستندو منابعو د نشتون له امله په غلطه تللي. سنگر مو په جګړو ګرم ساتلی دی اتلا رازی د فتح زیری لدفتر مبارک شه رازی د فتح زیری لدفتر مبارک شه مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه
د دې معلوماتو څخه می مقصد دا دی ترڅو د اسلامي امارت د زعیم مولا محمد عمر مجاهد ځانګړي دینی او سیاسي کړنې د اوسنی او راتلونکي مسلمان نسل لپاره یو ښه بیلګه او د اقتدار نمونه وګرځي. دغه راز د مرحوم مولا صاحب په اړه لومړي لاس واقعي او موثق معلومات تر تاسو اوریدونکو پورې درورسول سي ترڅو د تاریخي پیښو څیړونکي او عام لوستونکي په خپلو قضاوتونو کې له همدې موثقو معلوماتو استفاده وکړي. دلته به بېځایه نه وي چې د دې معلوماتو د وړاندې کولو مختصر جریان در سره شریک کړو. د مرحوم د کورنۍ په نوښت یو مجلس دایر سو چې د مرحوم مولا صاحب مشر زوی او د اسلامي امارت مرستیال مولوي محمد یعقوب مجاهد، د مرحوم مولا صاحب ورور او د رهبری شورا غړي ملا عبدالمنان عمری، د مولا صاحب مرحوم زوم قاری صدیق الله صاحب، د مولا صاحب مرحوم اخشی مولوي عبدالرحمن صاحب، د اسلامي امارت د مشرتابه د دفتر رئیس مولوي احمد جان احمدی، د اسلامي امارت پخوانی ویان مفتی لطف الله حکیمی، د فرهنګ کمیسیون مرستیال ملا احمد الله وثیق، د نظامی کمیسیون اداري مسؤول بخت الرحمن شرافت، د کتاب لیکوال قاری عبدالستار سعید او څو تنو نورو ملګرو لیکوالو پکې ګډون درلود. مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه، لښکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه، لښکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه. د دوو غزاو پیرا د همت زړه پتا خدای. دا مجلس چې 2 ورځې جریان درلود د مرحوم امیر المؤمنین د تاریخ لیکلو په اهمیت او ضرورت بحث وکړ او وروسته د دې کار لپاره یو اجمالی لار نقشه وټاکله چې په لومړي مرحله کې باید معلومات راټول او وروسته د لیکلو او تدوین کار پیل سي. د معلوماتو د راټولولو لپاره د معلوماتي منابعو په حیث لسګونه کسان مشخص کړی شول چې باید مخامخ ورسره مرکي وسی او د مرحوم امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد ژوند د بیلابیلو مراحلو په اړه موثق معلومات ترې راټول کړی سي. په مجلس کې د معلوماتو د راټولولو لپاره یو کمیټه وټاکل شوه چې مشر د مولا صاحب مرحوم زوم قاری صدیق الله او مرستیال قاری عبدالستار سعید تعیین شول. په دې ډول د مرحوم امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد د ژوند او کارنامو په اړه د معلوماتو د راټولولو کار پیل شو. مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شه، لښکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه، لښکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شه. سالار بوت شکنا پوز دی واړه بوت شکن دی. د معلوماتو د راټولولو په کار کې د کمیټې د مشر او مرستیال نه علاوه د کمیټې نورو غړو لکه مولوي احمد جان احمدی، مفتی لطف الله حکیمی، ملا احمد الله وثیق، ملا عبدالاحد جهانگیروال، ملا بخت الرحمن شرافت، ملا عتیق الله عزیزی او ډاکټر محمد طاهر صاحب هم مهم نقش درلود او له لسګونو کسانو سره مصاحبې وسوې. څو میاشتې وروسته چې یوه اندازه مواد راټول شوي وو یو ځل بیا د کمیټې غونډه دایره شوه. په غونډه کې فیصله وشوه چې د راټولو شوو معلوماتو نه په استفادې د کتاب متن د لیکلو پیل وسو. دا چې د کتاب متن باید څوک ولیکي په مجلس کې پرې بحث وسو. وروسته د متن لیکلو مسؤلیت د دې کورشو لیکونکي قاری عبدالستار سعید ته وروسپارل سو او فیصله په دې وسوه چې نوموړی لیکوال به د اونۍ په جریان کې د کتاب متن لیکي او د اونۍ په پای کې به 3 کسیزه کمیټې چې اعضای مولوي احمد جان احمدی، مفتی لطف الله حکیمی او قاری عبدالستار سعید و دغه متن تر نظر تیروي. کارکتنه به ورباندې کوي او لازم اصلاحات به پکې راولي. په دې ډول د کتاب لیکنه پیل شوه او څو میاشتې دوام وکړ. د ښه تحقیق، موثق او کله ناکله د اضافه معلوماتو د موندلو په تلوسه د کتاب نهایي کولو تر اټکل زیات وخت واخیست او بالاخره دغه متن تیار سو چې ستاسو لپاره به وړاندې سي.
سنگر مو په جګړو ګرم ساتلی دی اتلا رازی د فتح زیری له دفتره مبارک شه رازی د فتح زیری له دفتره مبارک شه. تیار سوی متن لومړی څو اهل نظر کسانو ته د کتنې لپاره ورکړل سو او په وروستي ځل د مرحوم امیر المؤمنین د کورنۍ د غړو لکه د ملا صاحب مرحوم مشر زوی او د اسلامي امارت مرستیال مولوي محمد یعقوب مجاهد د ملا صاحب مرحوم ورور او د رهبری شورا غړي ملا عبدالمنان عمری د ملا صاحب زوم قاری صدیق الله او د ملا صاحب خاص کاتب ملا عبدالسلام لخوا لنظر تیر او اصلاحات پکې راوستل سول تر دې چې کتاب یو مخنهایی او چاپ ته آماده سو. باید ووایو چې د دې کتاب حجم د هغو تحقیقي او موثقو هڅو په نسبت کوچنی دی چې د خامو موادو د راټولولو او ترتیب په مرحله کې ترسره شوی دی. د ملا صاحب مرحوم او د اسلامي امارت د قیام او واکمنۍ په اړه د واقعي معلوماتو د راټولولو لپاره په هر برخه کې هڅه شوې چې له لومړي لاس منابعو څخه استفاده وسی. د وقایعو او بیلابیلو جریاناتو له عیني شاهدانو سره مخامخ مرکې شوي او له موثق او بیا ارزونې وروسته په کتاب کې ځای شوي دي. ځینې شهرت ته رسیدلي وقایع که څه هم د ملا صاحب په حق کې به وو خو دا چې په موثق ډول نه دي ثابت شوي نو پرېښودل شوي دي. د ملا صاحب په اړه د ملګرو د اسلامي امارت د منصوبینو او ځینو نورو شخصیتونو خاطرات تاثیرات او د سترګو لیدلي حالات د پیښو د روایت کوونکو په استناد کټ مټ راخیستل شوي. که څه هم د ملا صاحب محمد عمر مجاهد او اسلامي امارت په هکله به څه موافق یا مخالف کتابونه تر دې پخوا هم لیکل شوي وي خو د دې کتاب د لیکلو موخه دا ده چې هغه حقایق را برسېره سي چې د دروغو تر غبار لاندې پټ ساتل شوي وي. کردی شو کامیاب مولا عمر مبارک شاه د دو غزاو پیرا د همت زړه پتا خدای د دو غزاو پیرا د همت زړه پتا خدای د ټول امت د هلو سرلښکر مبارک شاه د ټول امت د هلو سرلښکر مبارک شاه مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شاه. نو بناءً دا خپرونه د پخوانیو کتابونو تکرار نه بلکې د پټ پاته حقایقو د رابرسېره کولو هڅه ده. په پای کې د الله تعالی شکر ادا کول پر ځان واجب ګڼم چې د دې خپرونې د وړاندې کولو توفیق یې راکړ. ولله الحمد. دا چې مولا محمد عمر مجاهد د الله تعالی د دین یو مخلص او پیداکار ساتونکی وو او د نوموړي په اړه مو د خپرونې د وړاندې کولو څخه غرض د مؤمنو رجالو د کارنامو خوندي کول او له ورکېدو ژغورل دي. الله تعالی ته سوال کوو چې دا هڅه د یو دینی خدمت په حیث په خپل عظیم دربار کې راڅخه قبوله او زموږ لپاره د آخرت توشه وګرځوي. عمر مبارک شاه لخکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شاه سالار بوت شکنا پوز دی واړه بوت شکن دی سالار بوت شکنا پوز دی واړه بوت شکن دی نړۍ ته دې زور وخودو پنارا مبارک شاه نړۍ ته دې زور وخودو پنارا مبارک شاه مرحوم کامل ولی د زړونو سره مبارک شاه لخکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شاه مرحوم کامل ولی ثالث عمر لخکر دې شو کامیاب مولا عمر مبارک شاه لخکر دې شو. په دغه خپرونه کې به د مولا محمد عمر مجاهد نور الله مرقده د ژوند داستان، مهمې پیښې، جهادي یادښتونه، علمي مسیر، د سیمې او هیواد په سطحه سیاسي خوځښتونه او د لومړي لاس واقعي او موثق معلومات تر تاسو اوریدونکو پورې در ورسول شي.
عمر سالس عمر سالس عمر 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 سالس خورا غټ کار دی د انسانانو تر مقتضا او عقل لوړ دی د خدای تعالی نصرت برقرار سره و بالا به لږ وخت پاته ده تشکیل بیا په یاد سره دا چې په یاد وي هغه کار نه دی ورته هغه کار نه دی د الهي نصرت ارمان د سوزړو د سالس عمر ارمان د سوزړو د سالس عمر سالس عمر سالس عمر ارمان د سوزړو د سالس عمر ارمان د سوزړو د سالس عمر د کندهار د شیر غږ رادیو یې وړاندې کوي. د سنگر آفتاب د لربر اتل د سنگر ارمان د سوزړو د سالس عمر ارمان د سوزړو د سالس عمر اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو لقبر سره پورته کړه مولا محمد عمر قربان د شمر بار وطن دې آزاد شوی زما د زړګي سره اخو ګبهدار رسیدلی مو د سپین بیرغ هر ګوټ افغانستان ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو زما ګرانه وطن ستا دښمن لاړو ناکام شو سر ټیټه شو غلام شو نو چا چې ورانه ولې رسوا په ټول جهان شو هر چا ته اوس بدنام شو په تېښته بریالي شول رسېدلي واشنګټن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نور اوس هر یو غمجن ته تبریک شه افغانانو
تبریک شه هزار زلی اوس نو هر یو مدفن تا تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو نو غږ د آزادۍ مراسدل ټول جهان ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو نو زکات پرې لیکلي احمد جان شو خلاشاره ته یې د زړه قراره تا ورکړه تسلي اوس د ملت ته بشماره د ماتو زړو بهاره ملهم د آزادۍ ملاګېدلی هر وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو اذان وکړه بلال آزادی راغله وطن ته تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو ملا شو تسلی نورا اوس هر یو غم جنتا تبریک شه افغانانو ګران ورونو توبه وباسئ مخکې تر دې چې د توبې دروازه بندیږي مسلمانانو ورونو نن سبا موږ په دې له فتنو او فسادونو څخه ډک وخت کښې له روحانیت څخه جلا سوي د مادیت په لورې روان یو چې د هغه په بنا باندې د نیکو اعمالو څخه غفلت او له ګناهونو سره رغبت زیاتېدونکی دي په لکونو خلک داسې دي چې په خپله دعوه خو مسلمانان وي لیکن په ګناهونو کښې له سره بیا تر پښو پورې ښخ دي په فسق او په جرم کښې دومره مخته تللي دي چې د ګناهونو د پرېښودلو او د توبې و استغفار هیڅ تصور هم نه کوي لدې وروسته د هغو په زړو کښې داسې خیالات پیدا کېږي چې اوس به زموږ توبه څنګه قبوله سي حال دا دی چې د الله تبارک وتعالى ارشاد دی هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات هغه داسې مالک دی چې د خپلو بندګانو توبه قبلوي او ټول ګناهونه ورته معاف کوي
د الله تبارک و تعالی ذات تر هر څه ډیر کریم او رحیم دی هغه ارحم الراحمین دی د هغه له رحمت څخه هیڅکله مه ناامید کیږي تل توبه او استغفار کوئ د کوچني ګناهونو مغفرت خو په اعمال صالحو سره هم کیدی سي لیکن د لوی ګناهونو مغفرت مشروط دی له توبې سره دا هم معلومول پکار دی چې د مغفرت زیری چې د تر غوښ سي په ګناهونو باندې جرأت کول په دې خیال چې تر مرګ مخکې به توبه وباسم دا ډیر لوی حماقت نعدانی او بې عقلی ده ځکه چې د راتلونکي حال څخه څوک خبر نه دی چې کله به د نزع حالت شروع سي او د توبې دروازه به بنده سي محترم ورونو د هغه حدیث پاک له مخې چې حضرت انس رضی الله تعالی عنه یې روایت کوي رب العالمین ذات د توبې په ذریعه زموږ ټول ګناهونه معاف کوي دی وایي ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اورېدلي دي چې الله تعالی وفرمایل ای انسانه یقینا تر څو پورې چې ته ما ته دعا کوې او له ما سره امیدونه لګوې زه به تا بخښم ستا ګناهونه چې څومره دي زه هیڅ پروا پرې نه کوم ای انسانه که ستا ګناهونه د اسمان وریځو ته ورسیږي بیا هم که چیرې ته له ما څخه بخښنه وغواړې زه به تا وبخښم او هیڅ پروا پرې نه کوم ای انسانه که ته دومره ګناهونه وکړې او ما ته راسې چې له هغه څخه ټوله ځمکه ډکوي بیا له ما سره په دې حال کښې لیدنه وکړې چې له ما سره د کوم شی شریک نه وي جوړ کړی نو زه به تا هم په دومره لویه بخښنه ونازوم چې له هغه څخه ټوله ځمکه ډکه سي دا حدیث شریف د مؤمنانو بندګانو لپاره عام اعلان دی چې د حقیقي شهنشاه لخوا څخه نشر سوی دی له انسانانو څخه ګناهونه او خطاګانې کیږي د حکم په ادا کولو کښې پاته کیږي په همیشه والي او پابندۍ کښې فرق راځي لوی او کوچني ګناهونه بنده له خپلې نادانۍ څخه کوي الله تعالی د خپلو بندګانو لپاره دا نسخه غوره کړه چې په عجز او خاکساري سره د الله تعالی په دربار کښې په ټینګ امید سره د بخښنې غوښتنه وکړي په زړه کښې شرمنده او پښیمانه وي چې لما ذلیل و حقیر څخه د مولای کائنات خالق موجودات تبارک و تعالی د حکم سرغړونه سوې ده او د راتلونکي لپاره د ګناه نه کولو ټینګه اراده وکړي په دې باندې الله جل جلاله بخښنه ورته کوي او ورته وایي چې لا ابالي یعنی په بخښلو کې پر ما باندې هیڅ وزن نسته ما ته هیڅ ډول پروا نسته نه د لوی ګناه په بخښلو کې څه مشکل ستا او نه د کوچني ګناه په بخښلو کې څه مانع ستا ان الكبائر في الغفران كاللمم د ګناهونو د کثرت دوه مثاله فرمایي او مؤمنانو ته نور اطمینان ورکوي چې که ستاسو ګناهونه دومره وي چې د هغو څخه وجود جوړ سي او هغه له مځکې څخه اسمان ته ورسیږي او ټوله فضا ډکه کړي بیا هم زه توبه کوونکي او مغفرت غوښتونکي ته بخښنه کوم او پر بخښلو یې قادر یم که ستاسو ګناهونه مځکه ډکولی سي نو زما مغفرت هم مځکه ډکولی سي بلکې د الله تعالی مغفرت خو بې انتها دی د ځمکې او اسمان پراخي او ظرفیت د هغه په مقابل کښې هیڅ شی هم نه دی ایا تاسو دشمنان په خپل کور کې تر ډیره وخته ساتل غواړئ علامه الوسی رحمت الله علیه په تفسیر روح المعانی کې فرمایي ګوره کله چې ګناه درڅخه وسي نو ژر توبه وباسه ځکه چې په ګناه سره په زړه کې تیاره پیدا کیږي او په تیارې سره زړه د ابلیس مرکز جوړ سي لهذا که تا ابلیس تر ډیره وخته پر ځان مسلطه کړي نو ډیرې ګناهې به درڅخه وسي نو په ژر توبه کښلو او د پښیمانۍ په اوښکو سره زړه بیرته روښانه کړه کله چې د پښیمانۍ او توبې په نور سره زړه روښانه سي نو د ګناه په تیاره کې چې شیطان کوم مرکز جوړ کړی و هغه به پرېږدي او وبه ځغلي نو مسلمانانو ورونو راسي همدانن د ګناهونو څخه د توبې ټینګ عزم وکړو
او نور د خپل ژوند د سمون په لوري روان سو.